سلامونه نیکې دي دوستانو، په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله به یاست او ښه صحت به لرئ. همراز یم د خزانې خپرونې د لارې بیا هم ستاسو په درانه خدمت کې حاضر شوی یم او غواړو دوستانو چې درته په زړه پورې خپرونه وړاندې کړو. د دې اونۍ خپرونه مو د کندهار ښار تاریخي کوڅو ته ځانګړې کړې ده، یا د احمدشاهي ښار تاریخي کوڅې چې دي په کومو ناحیو کې چې کومې تاریخي کوڅې دي د هغه کوڅو معرفت درته کوو، او دا به درته وایو چې په کندهار ښار کې کومې مهمې کوڅې شته او تر اوسه پورې د هغه کوڅو شکلونه څنګه پاتې دي او تغییرات راغلي دي که یا. نو دا ټول معلومات به د هنر او فرهنګ امیر عزیز احمد عزیز را سره په خپرونه کې شریک کړي. تاسو هم خپرونه تر پای شی وګورئ او د کندهار ښار د تاریخي کوڅو په اړه ځان ته معلومات حاصل کړئ. درنو دوستانو، مخکې مو یادونه وکړه چې د ښار مشهوره کوڅې به درته وښیو او دا به معلومې شي چې په ښار کې څو کوڅې دي او د ښار مشهورې کوڅې کومې کوڅې دي. بله خبره دا چې په کوم وخت کې دا کوڅې جوړې شوي دي او ولې جلا شوي دي. د هنر او فرهنګ امیر عزیز احمد عزیز به راسره د دې موضوع په اړه خبرې وکړي. عزیز صاحب ته تر راغلاست وایي مننه. لومړی تاسو ته او د ستاسو د خپرونې درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. عزیز صاحب، کندهار ښار تاریخي ښار همدارنګه تاریخي کوڅې لري چې هره ناحیه یې په زیات اندازه کوڅې لري. دا کوڅې په کوم وخت کې را جلا شوي دي؟ د ښار د جوړېدو سره دا کوڅې جوړې شوې که نه کرار جوړېدلې؟ او که وګورو هره کوڅه ځان ته هغه نوم لري، خاص نوم لري چې هغه نوم د قوم سره ارتباط لري. که په دې اړه م راته ووایاست. ډېر ښه. د کندهار ښار چې د لوی امپراتور احمدشاه بابا د لاس یو یادګار دی او د همدغه تاریخي ښار بنسټ لوی امپراتور احمدشاه بابا په خپلو لاسو سره ایښی دی. لوی احمدشاه بابا د قومونو او ټبرونو ټول قومي مشران سره راټول کړله او دا یې یو غونډه جلسه سره جوړه کړله چې تر څو کله چې دی پاچا شو په نادر آباد کې یا شیر سرخ کې، نو تر 10 کلنۍ دورې وروسته نو بیا دی تصمیم سره ونیوی چې د هغه زاړه ښار چې نادر آباد و هغه یو ډېر لندبل او د چاپېریال له نظره څخه مناسب نه و. نو دوی پر دغه سلاس وله چې د کندهار په دغه سیمه کې یا د جیخوجي په دغه سیمه کې چې دا اوس د احمدشاهي ښار ورباندې ودان دی، دغه 4 ناحیې دا پخوا د جیخوجي سیمه وه. نو دلته یې هغه مسلکي کسان راوستله تر څو د دغه ځای
آب و هوا او هغه جغرافیه وګوري او بیا ورته ښار باندې بدل کړي. نو د دغه ښار چې په 1109 هجري قمري کې د دې تعداد ویشل شوی دی پر دغه څلورو ناحیو باندې چې اوله و دویمه و درېیمه او څلورمه ناحیه دا د ښار سمتونه وه. پخوا د ناحیو تسلسل نه و، صرف سمت یې بلی. په دغه څلور سمتونه د یو خټین پند دیوال چې جګوالی یې 10 متره و او پنډوالی یا ضخامت یې 5 متره و. په ټوله ښار باندې دغه کلا را وګرځېدله تر څو د ښار ټوله خلک د دښمن څخه په امن شي. دا ښار مختلفې کوڅې لري او دغه کوڅې په احمدشاهي ښار کې قومونو ته خاص شوي. هر قوم خپل ځان ته ځانګړې کوڅې درلودلې. د قومو تر مابین اتفاق و. دا د جلاوالي معنا نه ورکوي چې هر قوم جلا خپل ځان ته کوڅې درلودلې او هر یوه د خپلې کوڅې مشرتوب کاوه. نه، د هر قوم د هر ټبر کوڅه جلا وه. دوی په هغه کوڅو کې ژوند کوي. په دغه کوڅو کې به یو مشر و، هغه مشر به د ټولواکه سره رابطه وه. په غونډو پروګرامو کې به برخه سره اخیستل. کله چې به ټولواک امر ورباندې کاوه نفر به حاضروله. کله چې به په جنګ وتی لوی امپراتور نو د همدغه قومو څخه مرسته غوښتله او د دوی په مرسته یې د دغه قومو په مرسته یې دغه فتوحات ترسره کړي دي. نو په دغه حساب چې د همهغه وخت د ادرس د معلومولو په موخه باندې ځکه دا کوڅو ته عنوان ورکول شوي دي چې د الوکوزو کوڅه، د پوپلزو کوڅه، د سدوزو کوڅه. دا ټوله قومونه چې هر څه قومونه دي چې په کندهار کې د برکیانو کوڅه، د مسالیانو کوڅه، د هر څه کوڅې چې تقریبا 15 اویاو کوڅو ته شمېر رسېږي. دا ټول تاریخي کوڅې دي. دا صرف د ادرس ته پیدا کېدو په موخه ورکول شوي دي او دلته د هغه ټبر خلک اوسېدلي. اوس چې موږ تاسې ولاړ یو دا د نورزو کوڅه ده. نورزي هم د کندهار د قومو یو لوی قوم دی. دغه کوڅه چې د میرهزار جامه پکې جوړه شوې ده نو د میرهزار د جامې کوڅه یې بولي. د میرهزار بیا الوکوزی و. دا د تیمورشاه په وخت کې د بلخ والي و. نو بیا کله چې د خپله دنده یې پای ته ورسېدله نو دا کله چې د کابل ته راځي بیا تیمورشاه ورته وایي ته ناز وکړه. دوی ناز ورباندې کوي چې ماته په کندهار کې د یو جامع د جوړېدو امر راکړه. تیمورشاه امر ورکوي نو بیا راځي د نورزو په کوڅه کې چې دغه دوې کوڅې چې دواړې څنګ پر څنګ پرتې دا د نورزو کوڅې دي او د نورزو شابرج ته وتلي دي. دا برج هم د نورزو شابرج په نامه سره یادېدی. په کندهار کې ځینې برجونه دي چې هغه قوم ته منسوبه دي ځکه چې د دوی قوم او د دوی نوم ژوندی پاتې شي. نو میرهزار الوکوزی را ولاړ شو چې د قومو تر مابین د اتفاق و. خپله جامه چې دی په قوم الوکوزی و خپله جامه یې د نورزو په کوڅه کې جوړه کړه. یو ډېره غټه جامه ده، ډېره تاریخي جامه ده. همدا اوس موږ تاسې مخ ته ولاړ یو. دا د هغه وخت د قومو د اتفاق نمایندګي کوي چې په هغه وخت کې د قومو تر مابین اختلافات نه و. نو دا په همدا خاطر په دغه کوڅه کې د نورزو په کوڅه کې چې دغه دواړې کوڅې څنګ پر څنګ پرتې دي او دواړې د نورزو شابرج ته وتلي دي. په دغه موخه یې دلته دا جامه جوړه کړې. دوستانو دا هم د کندهار ښار د یوې ناحیې تاریخي کوڅه ده، البته د درېیمې ناحیې. عزیز صاحب راته وایي چې دا کومه کوڅه ده او دا کوڅه کومې خواته وتلې ده، د کومې کوڅې سر ته تړلې ده؟ ډېر ښه. د دې کوڅې سر د قاضي غلام د کوڅې څخه شروع دی مخ پر ملوېدو باندې د شکاپر دروازې د شکاپر بازار و بازار ته وتلې ده چې دغه کوڅه د کندهار د ساګزو د قوم
کوڅه ده چې په دغه کوڅه کې ملا عبدالله ساکزی چې یو جید عالم و همدلته اوسېدی، دلته مسجد و، دلته شاګردان درلودل او همدلته یې کور و. د دې ترڅنګ د ملا محمد حسن اخوند ساکزي کورنۍ هم په همدغه کوڅه کې اوسېدله. ځکه دا د ساکزو د کوڅې په نامه سره یادېږي او دا د ساکزو د قوم یو مشهوره کوڅه ده چې د شکاپر دروازې خواته وتلې ده، چې دا هم د کندهار د تاریخي کوڅو څخه یوه کوڅه ده چې په دغه کوڅه کې د مولوي سالم احمد هوتک چې هغه د معارف ته راژوند د پاماني عصر کې ده د معارف ته راژوندي کولو دپاره یو هڅانده سړی و. دی خپله د ملا عبدالله د نږدې همکارانو څخه و چې په همدغه مسجد کې چې په همدغه کوڅه کې دی چې د هغه د ملا عبدالله ساکزي مسجد دی. په دغه مسجد کې ډېرو کسانو یا ډېرو طالب العلمانو دلته زده کړه کوله او د هغو دیني زده کړه کوله چې خپله درجې نمایندګي کوي چې د کندهار د جوړښت پر دغه اساس و چې باید د هر قوم کوڅه معلومه وي، څو د ادرس له مخې څخه هغه کس چې د چاپکار و هغه په ډېر اساني سره پیدا کېدی. نو ځکه به یې د هغه کوڅې ته مراجعه کوله او په هغه کوڅه کې به د هغه شخص پوښتنه کوله او هغه شخص به پیدا کوي. دا د ادرس ته پیدا کېدو په موخه دا نوم ورکول سوی دی. دا په دې معنا نه دی چې خدای مه کړه چې خلک دا فکر وکړي چې په هغه وخت کې هم د قومو تر مابین تضادونه یا جنجالونه موجود وو. د دوی په مابین کې هېڅ تضادونه نه وه، د دوی تر مابین اتفاق و. ساکزي به راتلله د الوکوزو په کوڅه کې به ابادي کوله، الوکوزي به ورتلله د پوپلزو په کوڅه کې به ابادي کوله یا به مسجد جوړاوه. د دوی تر مابین همغږي وه، هېچا یې مخالفت نه کاوه. نو ځکه ځینې کوڅې اوس پر یوه کوڅه پر څو قومو ویشل سوې ده. یوه برخه یې په الوکوزو پورې مربوط، بله برخه یې په پلزو پورې مربوطه. شیر علي خان کوڅه چې اوس موږ شیر علي خان کوڅه بولو یا شیر علي خان دانه یې بولو، دا د الوکوزو کوڅه وه. اوس په شیر علي خان کوڅه باندې اوښتي دي ځینې نومان اوښتي دي او داسې قومونه وه چې په یوه کوڅه کې به دوه او درې قومه هم پراته وه. دا د هغو د ښه اتفاق نمایندګي یې کوله. دوستانو یو بله کوڅه ده چې دا هم په درېیمه ناحیه کې ده او د ساکزو د کوڅې سره تړلې کوڅه ده. عزیز صاحب د دې کوڅې په اړه ډېر ښه د کندهار یا د احمدشاهي ښار په درېیمه ناحیه کې یا په درېیم سمت کې د ساکزو د کوڅې تر څنګ مخ پر شمال غځېدلې کوڅه چې کابل بازار ته وتلې ده. دا کوڅه د قاضي غلام کوڅې په نامه سره یادېږي چې خپله دغه کوڅه ده ډېر شهرت لري. دا د امیر شېر علي خان په وخت کې چې دلته کوم قاضي اوسېدی د هغه قاضي نوم قاضي غلام و، نو د ډېر شهرت درلودی. دغه د په احمدشاهي نقشه کې دغه کوڅه چې عزیزالدین وکیلي په چې منشاه دراني باندې یو کتاب لیکلی دی، په هغه کتاب کې د همدغه ښار یو تاریخي نقشه هم راوړې ده. د هغه نقشې له مخې که موږ وګورو دغه د کندهار په احمدشاهي ښار کې د قومو یو مهمه کوڅه ده چې هغه د پوپلزو کوڅه ده. د په احمدشاهي ښار په نقشه کې یا په جدول کې دغه قاضي غلام کوڅه د پوپلزو کوڅې په نامه سره ثبت ده. دا چې وروسته د امیر شېر علي خان په وخت کې دغه قاضي په همدغه کوڅه کې اوسېدی، نو د ده د ډېر شهرت په خاطر باندې خلکو دغه کوڅه د قاضي غلام په نامه سره د قاضي غلام کوڅې په نامه سره واړوله چې په کندهار کې
تقریبا د ډېرو کوڅو نومان اوښتي دي چې هغه په یو قوم پورې تړاو درلودی. په احمدشاهي ښار کې چې کومه نقشه وه د هغه نقشه کې چې کومه کوڅه کومو قومو ترکول سوې وه، بیا نو په راوروستو وختو کې هغه کوڅې د خلکو په نومو سره نومول سوي دي او یا کوڅې ځینې برخې یې جلا سوي دي. د مثال په توګه سره باید ویلی سو چې دغه د پوپلزو کوڅه وه، د پوپلزو کوڅه اوس په قاضي غلام کوڅه باندې واوښته. د ملا ګلداد کوڅه چې اوس موږ تاسې کندهار په ښار کې ملا ګلداد کوڅه لرو چې هغه د کندهار په شرق طرف ته د کلاپسي سره جوخت یو کوڅه لرو، ډېره اوږده کوڅه ده او ډېره لویه کوڅه ده. دا د ملا ګلداد کوڅې په نامه سره موږ یادو، مګر په اصل نقشه کې د احمدشاهي ښار په اصلي نقشه کې دا د پوپلزو د کوڅې په نامه سره. ځکه نو په کندهار کې د ډېرو کوڅو نومان اوښتي دي. همداسې د بامیزو کوڅه، د بامیزو کوڅه یو ډېره مشهوره کوڅه ده. د بامیزو د قوم تورکول سوې وه، مګر د دې ځینې برخې ورڅخه جلا سوي دي، په بل نامه نومول سوي دي. لکه د بیبي هوا کوڅه، د بیبي هوا کوڅه هم دا د بامیزو کوڅه وه، د بامیزو کوڅې یو برخه وه. د دې تر څنګ د ځینې نور هغه کوڅې شته چې د هغو څخه ځینې برخې جلا سوي دي. نه د بیبي هوا کوڅه یعنې ما تاسو وویل چې دا د بامیزو کوڅه وه، دا یو برخه وه چې دغه څخه جلا سوې ده. ځینې نورې کوڅې دي چې ځینې برخې د خلکو لخوا څخه جلا سوي دي او د خلکو په نومانو سره اوس شهرت لري، چې هغه په لیکوال او محقق محمد معصوم هوتک په احمدشاهي کندهار کې د کوڅو د اوښتو نومانو یو جدول راوړی دی چې پخوا په کوم نامه وي، اوس په کوم نامه سره شهرت لري. عزیز صاحب، دا کومه کوڅه ده او د چا په نامه مشهوره ده؟ دا کوڅه په کومه ناحیه پورې تړلې ده؟ ډېر ښه، دا د کندهار په درېیمه ناحیه نایسې باندې تړلې کوڅه ده چې دا د مرحوم یحیی خان د کوڅې په نامه سره شهرت لري، چې دا د کندهار د کابل بازار څخه مخ پر جنوب باندې غځېدلې ده، چې بیا وروسته په پای کې یو کج لري. بیا وروسته د هغه کج مخ پر لمر لوېدو باندې د شکاپر دروازې و بازار ته وتلې ده. دغه کوڅه د یحیی خان چې د پوپلزو د قوم یو مشهور سړی و، منل سوی سړی و، او په دغه کوڅه کې د اوسېدی د اولادونه د کورنۍ هم دلته موجوده وه. دغه د پوپلزو د کوڅې په نامه سره یې شهرت درلودی. په احمدشاهي ښار یا د احمدشاهي ښار په نقشه کې همدغه کوڅې د پوپلزو د کوڅې په نامه سره شهرت درلودی، چې بیا وروسته د یحیی خان چې هغه د پوپلزو د قوم یو ډېر مشهور کس و، بیا د هغه په نامه سره ونومول شول. په همدغه کوڅه کې د پوپلزو تر څنګ چې ما په مرکو کې په مصاحبو کې هم وویله چې په هغه وخت کې د قومو تر مابین اتفاق او یووالی و. په همدغه کوڅه کې د پوپلزو تر څنګ هوتک هم اوسېدل، هوتک بړیز دا هم دلته اوسېدل، د هغو کورونه هم دلته موجود وو. د دې تر څنګ دلته د افغانستان د کندهار یو تکړه عالم محمد نادر ایوبي کور هم په همدغه کوڅه کې و، چې هغه د عرفان او تصوف ډېر ضخیم کتابونه مؤلف هم دی. د دې تر څنګ د
کریمه پیزاده او همدارنګه پیزاده ملال چې هغه هم چې اوس د کندهار د ډېرو تکړه ښځینه شاعرانو څخه وې چې یوه خور یې شهیده سوې ده د پیزاده ملال او هم اوس پیزاده ملال هم ژوندي پروین ملال چې هغه ژوندي ده او د کندهار د ښځینه شاعرانو ډېر تکړه شاعره هم ده هغه هم دې دواړو خویندو په همدغه د یحیی خان په کوڅه کې دلته د دې کور و همدلته خلپوسي کړي دي د دې تر څنګ د کندهار د افغانستان په سطح ډېر تکړه خطاط عبدالرحمن پوپلزی چې د افغانستان ډېر تکړه خطاط و هغه هم په همدغه کوڅه کې اوسېدی چې دا د علم او عرفان څخه ډکه کوڅه وه چې دلته ډېرې ادب پاله او علم پروره کورنۍ په همدغه کوڅه کې اوسېدلې چې دا د دې نمایندګي کوي چې د هغه وخت کې بړیز هوتک پوپلزي ګډ په دغه کوڅه کې اوسېدله دا د دوی د اتفاق علامه وه چې او کوڅې ته یې په ځکه شهرت درلودی چې د یحیی خان کوڅې ده چې اوس د هر کوچني څخه پوښتنه وکړي د یحیی خان کوڅه ورته معلومه ده ځکه چې دا ډېره مشهوره کوڅه ده په کندهار کې د احمدشاهي ښار یو ډېره تاریخي او لرغونې کوڅه ده د دغه کوڅې شهرت په دې کې دی چې دا په دغه کوڅه کې ډېره علم پروره او علم دوسته کورنۍ موجودې وي دوستانو د کندهار ښار دومه نایه ده او د دومې نایې یو تاریخي کوڅه ده عزیز صاحب د دې تاریخي کوڅې په اړه معلومات راکړي چې دا کومه کوڅه ده د کوم ځای سره مښتې ده ډېر ښه دا د کوڅه چې د کندهار په دوهم سمت دوهمه ناحیه کې موجوده ده دا د هرات بازار په جنوبي راسته کې د مخ پر جنوب باندې غځېدلې ده چې مخامخ دغه شرعلي خان کوڅه مخامخ د رنګریزانو کوڅې ته وتلې ده چې د رنګریزانو په کوڅه کې پخواني رنګریزان وو چې ټوکران بې رنګوله ټوکرانو ته بې رنګ ورکاوه او بیرته جنوب طرف ته اصلي کوڅه بیرته جنوب طرف ته ګرځېدلې ده دا کوڅه چې ډېره مشهوره کوڅه ده د سردار مهندل خان د زوی سردار شېرعلي خان چې هغه دلته استوګن و نو د هغه په نامه سره نومول سوې ده دغه کوڅه په احمدشاهي ویش کې د بارګزو د کوڅې په نامه سره ده ځکه په احمدشاهي نقشه کې د احمدشاهي محل ویش کې دا د بارګزو د کوڅې په نامه سره شهرت لري خو دا چې امیر شېرعلي خان سردار شېرعلي خان هم دلته اوسېدی نو ځکه یې په مرور د زمان سره دغه کوڅه د شېرعلي خان د دانې په نامه سره ونومول شوه د دې کوڅې ځانګړتیا په دې کې ده چې د لومړني ځل دپاره د تجارت د مکتب په نامه سره دلته یو ودانۍ جوړه شوه چې په هغه کې به تجارانو ته ځینې هغه د تجارت مسلک یا د تجارت هنر ورښول کېدی بیا وروسته دغه مکتب د منځ څخه ولاړی او پر هماغه ځای باندې د شالمار مکتب جوړ شو چې اوس هم د شالمار مکتب موجود شته دا د کندهار د تاریخي کوڅو څخه یو ډېره مهمه کوڅه ده چې د کندهار په دوهمه ناحیه کې موجوده ده په دې کوڅه کې ځینې ځایونه نړول سوي دي ځینې اوس هم په پخواني شکل سره پاتې دي ځینې خلکو نوي ودانۍ ورپسې جوړې کړي دي او د کوڅې د ټولو کوڅو هغه تاریخي اصالت یا هغه تاریخي نقشه د منځ څخه تللې ده ځینې کوڅې په سر کې تنګې سوي دي ځینې کوڅې په پای کې تنګې سوي دي او د کوڅو په منځ کې ځینې جلاوالی راغلی دي ځینې فرعي کوڅې چې د عمومي کوڅو څخه کاټ سوي دي یا جلا سوي دي هغه خلکو په خپل شخصي نومو سره اړولي دي چې دا د
کندهار د بارکزو د قوم کوڅه وه چې په دغه کوڅه کې د بارکزو د قوم مشران اوسېدله او دلته کورنۍ وي. دا چې دغه کوڅه ځانګړتیا په دې کې وه چې د لومړني ځل لپاره په کندهار کې د تجارت مکتب په همدغه کوڅه کې جوړ شو چې اوس د شالمار د مکتب ودانۍ ورباندې ولاړه ده. او د دې ترڅنګ د کندهار دغه 4 سمتونه احمدشاهي 4 سمتونه چې د احمدشاهي ښار 4 سمته یا 4 ناحیې درلودلې، په دغه ناحیو کې د نورو قومو دپاره ځینې کوڅې هم نورې ځانګړې سوي دي چې په هغه ویش کې چې د قومو تر مابین سوی دي، نورې کوڅې دوی ته جلا سوي دي. دغه ټولې مسایل د یوې خپرونې د لارې نسي تشریح کېدلی. د دې په چې دا اوس مرتضی شاه علي خان په کوڅه کې ولاړ یو، داسې نورې ډېرې تاریخي کوڅې په کندهار کې موجودې دي چې تقریبا 80 تر 80 پورې شمېر رسېږي چې د هغو کوڅې پر هره کوڅه باندې ډېرې خبرې کېدای شي او هره کوڅه خپل ځان ته ځانګړتیاوې لري او هره کوڅه د خپلو ځانګړتیاوو له مخې څخه پېژندل کېدل. عزیز صاحب، دلته یو تاریخي کور معلومیږي چې دا د څه وخت جوړ دی او دا هم په دغه کوڅه کې جوړ دی. آیا د پخوا کورونه ټوله داسې جوړ وو که یا یو کور به داسې جوړ وو؟ ډېر ښه، دا د موږ پر کوڅو باندې وغږېدلو. دا ټولې کوڅې د احمدشاهي ښار د نقشې مطابق جوړې سوي وې او دا ټوله احمدشاهي ودانۍ دي او د احمدشاهي ښار تاریخي ودانۍ دي. د ټولو کوڅو کې هغه ماسټر پلان یا د هغه وخت هغه مقررات یا هغه د ساختماني هغه ټولې نقشې او ډیزاین ټوله دلته عملي سوي دي. په همدغه کوڅو کې همدغسې تاریخي کورونه ودان وه چې د هغه وختو د لوړپوړو چارواکو یا د قومو د مشرانو ځینې کورونه به ځانګړي وه، ځانګړي ډیزاین به یې درلودی، اوسنی هغه شکل به د نورو کورو تر مابین پاتې درلود. او ځینې عادي کورونه هم په دې کوڅو کې وه چې هغو به توان نه درلودی، نو هغو به د ځان لپاره ډېر داسې یو میانه کور جوړ. سلامونه نیکې دي دوستانو، په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله به یاست او ښه صحت به لرئ. همراز یم د خزانې خپرونې د لارې بیا هم ستاسو په درانه خدمت کې حاضر شوی یم او غواړو دوستانو چې درته په زړه پورې خپرونه وړاندې کړو. د دې اونۍ خپرونه مو د کندهار ښار تاریخي کوڅو ته ځانګړې کړې ده یا د احمدشاهي ښار تاریخي کوڅې چې دي په کومو ناحیو کې چې کومې تاریخي کوڅې دي دغه کوڅو معرفت درته کوو او دا به درته وایو چې په کندهار ښار کې کومې مهمې کوڅې شته او تر اوسه پورې دغه کوڅو شکلونه څنګه پاتې دي او تغییرات راغلي دي که یا. نو دا ټول معلومات به د هنر او فرهنګ امیر عزیز احمد عزیز را سره په خپرونه کې شریکي. تاسو هم خپرونه تر پای شی وګورئ او د کندهار ښار د تاریخي کوڅو په اړه ځان ته معلومات حاصل کړئ. سلامونه نیکې دي دوستانو، په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله به یاست او ښه صحت به لرئ. همراز یم د خزانې خپرونې د لارې بیا هم ستاسو په درانه خدمت کې حاضر شوی یم او غواړو دوستانو چې درته په زړه پورې خپرونه وړاندې کړو. د دې اونۍ خپرونه مو د کندهار ښار تاریخي کوڅو ته ځانګړې کړې ده یا د احمدشاهي ښار تاریخي کوڅې چې دي په کومو ناحیو کې چې کومې تاریخي کوڅې دي دغه کوڅو معرفت درته کوو او دا به درته وایو چې په کندهار ښار کې کومې مهمې کوڅې شته او تر اوسه پورې دغه کوڅو شکلونه څنګه پاتې دي او تغییرات راغلي دي که یا. نو دا ټول معلومات به د هنر او فرهنګ امیر عزیز احمد عزیز را سره په خپرونه کې شریکي. تاسو هم خپرونه تر پای شی وګورئ او د کندهار ښار د تاریخي کوڅو په اړه ځان ته معلومات حاصل کړئ.
درنو دوستانو مخکې مو یادونه وکړه چې د ښار مشهوره کوڅې به درته وښیو او دا به معلومې سي چې په ښار کې څو کوڅې دي او د ښار مشهورې کوڅې کومې کوڅې دي. بله خبره دا چې په کوم وخت کې دا کوڅې جوړې سوي دي او ولې جلا سوي دي. د هنر او فرهنګ امیر عزیز احمد عزیز به راسره د دې موضوع په اړه خبرې وکړي. عزیز صاحب ته تر راغلاست وایي مننه. لومړی تاسو ته او د ستاسو د خپرونې درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. عزیز صاحب، کندهار ښار تاریخي ښار، همدارنګه تاریخي کوڅې لري چې هره ناحیه په زیات اندازه کوڅې لري. دا کوڅې په کوم وخت کې را جلا سوي دي؟ د ښار د جوړېدو سره دا کوڅې جوړې سوې که نه کرار جوړېدلې؟ او که وګورو هره کوڅه ځان ته هغه نوم لري، خاص نوم لري چې هغه نوم د قوم سره ارتباط لري. که په دې اړه م راته ووایاست. ډېر ښه. د کندهار ښار چې د لوی امپراتور احمدشاه بابا د لاس یو یادګار دی او د همدغه تاریخي ښار بنسټ لوی امپراتور احمدشاه بابا په خپلو لاسو سره ایښی دی.